بیا یا سوال. الله دې خوستا خزي چختن مې کې، یا الله یا الله غنم رنگ رو کې خدایا، یا الله دې خوستا دې خوستا دې خزي چختن مې کې، یا الله چې دې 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 ګولونو غونه کې دې وزلېږي، دې سرو ګولونو ګلاب غونه زلېږي، یا الله ته دې دې خزي چختن مې کې، دې دې خزي ارمان دې مو پورا کې خدایا، یا الله خدایا ته مولا دې بنگلې کوړ په پېښور کې رو کې، یا الله دې دې پاکستان نه ما خدایا ته پېښور لا بوځي، یا الله دې بنگلې دې کوړ چختن مې کې، دې خوستا دې بنگلې کوړ مې چې وي پکې اوسېږم چې لنټري وي، یا الله ته یې رو کې خدایا، دې خوستا ښځې چختن مې کې خدایا، چې دې ګلاب سرو ګلاب غونه کې ځلېږي او په سرې ډولې کې خدایا ته یې رو ته راولې خدایا، چې په سپینې ټوډې کې مې کېنولې وي، مخکې زه ځنه شوم ورستو مې کور ولې وي خدایا، ته یې راته راولې، یا الله د جواد دومره سره پکې خدایا بوځې ما په هغه کې جانچ کې خدایا، دې ما په دې خوشحالۍ کې یا الله جواد دوم، یا الله ما شریک کې، یا الله جواد دوم پکې شریک کې، یا الله شریکات کې، چې یا الله ولی دا دوم پکې شریکات کې، چې ولی دا دومره سره لوړ شي خدایا، نیب داد و ممرو سر بوز خدایا، خدایا دغه بغا دغه بغا یغه رزق یا بتن ما یا ل می رو جام امرو سر شریک که خدایا، د می رو مشران رو سر موتول، یا ل د کمال ممرو سر بوتل لکی، یا ل د مو په جنج که د مشران که شران ور کی تول زړه نه یو، یا ل ضربت یا با ممرو سر بوز عمر یا عمر خان با مم بوز، یا ل مشران بوز خدایا، دست نکد و